یو قسم جادو خلق دا کوي خاوند د ښځې نه بندوي طاقت نشي لرلی چې د خپل ښځې حق ادا کړي او د هغې سره تعلقات قایم شي نالته به لاړ شي وایي مولوي صاحب چې 100 روپۍ غواړې خو چې دا جینۍ راپسې کور ته راولي نو د ایمان نه ځان خلاص کړي جادوګر خو ډېر ایمان نه خلاص شوی دم ځان د ایمان نه خلاص ډېر خلک جادو کې مبتلا دي په جادو کې ورننوځي او دا خیال کوي چې دا صرف حرام دی قرطې وما يشعرون انه الكفر او دې خلکو ته پته نشته چې دا خو کفر دی یوازې ګناه حرام نه دی دا کفر دی بیا وایي وفي عقد المرء عن زوجته یو قسم جادو خلک دا کوي خاوند د ښځې نه بندوي طاقت نشي لرلی چې د خپل ښځې حق ادا کړي او د هغې سره تعلقات قایم شي وهو سحر دام جادو دی وفي محبة الزوج لامراته بل قسم جادو خلق دا کوي ښځه خاوند ته خوښوي او د هغې سره تعلقات ښه کوي ځینې خلک دا عمل کوي لکه وروسته حدیثو کې هم د هغې وضاحت راځي او دارنګې بغض ورسره کله منځ کې پیدا کوي واشباه ذلك او نور داسې د هغې مشابه قسمونه دي بکلمات مجهولة اکثرها شرک وضلال مجهول نامعلومه کلماتو باندې کرخي مرخي براخ کړي یا به څه نامعلومه نومونه لیکلي چې اکثر وایي د هغې شرک او ګمراهي ده د امام ذهبي ویلي ځینې امام ذهبي مورخ اسلام خاص کر د هلکان نه دا په عشق معشوقه کې مبتلا شي صاحب کوشش موشش ډېر وکړي ونی شي لاړ شي تعویزګر لا دلته چې ګوره خپل ایمان یېر دی خپل اسلام ته یېر دی دا ورته پته نشته دی چې څو ورځې زما ژوند دی او بیا زه ختمېږم زه به تلو والی یم که دا کم جینۍ ماله راکوي او که نه راکوي دا هم خاورو له تلو والی دی او زه هم خاورو له تلو والی یم دا خو یو څو منټه ژوند دی ښایست دی بس یو څو کاله چې تېر شو 40 ساله چې سړي عمر واوړي بس بیا مخکوج شي او د انسان شکل بدل شي د څو کاله د ښایست دپاره خپل ایمان بربادوي لاړ به شي تعویزګر له ارجي تعویز لاله وکوي او بیا ورته چې څومره روپۍ غواړې مولوي صاحب یو د الله خاطر وکړي دا نوم ټکټ کوي پلاني ملا راتلې ملا ډېر قدرمن نوم دی د ملا نوم ټکټ کوي جادوګر ورته وایي کوډګر ورته وایي تعویزګر ورته وایي دا ورته ملا ورته مه وایي دا د ملا د نوم هتک دی نالته به لاړ شي وایي مولوي صاحب چې 100 روپۍ غواړې خو چې دا جینۍ راپسې کور ته راولي نو د ایمان نه ځان خلاص کړي جادوګر خو ډېر ایمان نه خلاص شوی دم ځان د ایمان نه خلاص